السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سلام من سورة النساء كليجيو أو بسورة النساء كي من قم سلدة تيمون بين ولا جاء بدرس الوقت من برعيت كده فديت كلا سبحانه وتعالى دا مسله به نه کړې ده چې مانځه ته به نه نږدې کېږئ په داسې حال کې چې تاسو نشئ، ځکه چې نشئیز انسان نه پوهېږي په هغه څه چې دی وایي. او مونځ چې دی نو د دې خو اصل مقصد دا دی چې ستا یو رابطه جوړه شي د الله سره. الله سوي سوي الغواري الله تبي بوش اتمنان بكي خشوع بكي أنا بس هذا موش لينو ده الله بدر كي قابل قبول من الله سبحانه وتعالى وي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا إيمان ولو لا تقربوا الصلاة من يجديك إيمان زتا وأنتم سكارى فدس حالك جتاسون شيء حتى تعلموا ما تقولون ترديج بوشي باغسا جتاسوي واي د دې د لاس الله وینه باندې نږدې کېږي. خپله خبره خو پوه شي که سړی نشه کې د راغلی مانځي کې ولاړ دی، پس څه پوهېږي چې څه وایي. او دا خبره موږ ذکر کړی وو چې دا دویمه مرحله ده. دې ټیم کې شراب لا حرام نه وو، خو الله دومره وایي چې څکلي مې لمانځه له به نه ځي. د مانځه احترام به کوي، د جومات قدر به کوي، د مونځ کوونکو قدر به کوي. که حدیث کې درځي چې تاسو هوږه خوړلي، پیاز هم خوړلي، نو څه جومات ته به نه راځي. ولې؟ ځکه چې د دې د لاسه لمونځ کوونکي تنګیږي، ملائک تنګیږي. نو دې ځکه دا فایده شو چې هر هغه شی چې د هغې د لاسه لمونځ کوونکي تنګیږي او ملائک تنګیږي او څښا بیند نه خیږي، نو هغه جومات ته د هغې سره مه راځه. په دې کې دنه دم داخل شو، کوم کسان په څښا جامو کې راځي، د خولو بینتې روانې په بد حال باندې، نو چې مونځ کوونکی او ملائک تنګیږي د هغه سړي نه چې پیازې خوړلي، خولې نه بینځي، وردنه به نه تنګیږي. د الله کور ته چې راځي نو صفا ستره. دغه شان هغه کسان چې د خولې نه د نسوارو د سګرټو مینځي، د دوی د لاسه لمونځ کوونکي تنګیږي، صحیح ده خوله به ښه وینځي. او دا مسله یاده ساتئ چې جومات ته راځي، الله وایي خذوا زینتکم، ښه ښایسته لباس به استعمالوي او ښه صفا سوتره به راځي، ځکه چې الله سبحانه وتعالی ته مخامخ ودري. بعض کسان په بد حال راشي، نه د خپل په خپل مانځه باندې پوهېږي او نه د نورو د نورو په مانځه باندې پوهه کوي. لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، تاسو پوه شئ کې تاسو څه. ولا جنبا إلا عابري سبيل،
اون په حالت جنابت کې مگر کوي تیری دن کی دلاری او منزه ته باندې نږدې کېږي د جنابت په حالت کې د جنابت په حالت کې او منزه ته نه نږدې کېږي سړی اودس مات دی او دا خو دې سه اودس نه مات په باندې غسل وړېدلی څنګه به دې منزه ته نږدې کېږي الا عابري سبیل مگر کہ یہی تیری دوں کی دلاری ہے. دو مطلب ہے, یہ مطلب دار ہے مگر کہ یہی مسافر او بدت میلو نشی نتیمو موکے دا آغیس دا غین بات بیتا سنیش دیکی دیشی مانزت. یہ مطلب داشو یہ دیسی چیز تسرم نیشتی او دیتا مسئلہ دا فاقد الطہورین دا موږ به نه کړی تفصیل د حدیثو په درس کې دلته بیا بیان کو. مختصر هغه ده چې یو سړی دی نو سره اوبه شتي او نو سره خاوره شتي او د منځه ټیم راغی. دیسه یو سړی جیل کې دی او جیل کې یو سړی پروت دی او په ده باندې د منځه ټیم راغی. دی به څه کوي او ده سره اوله اودس وکوي اوبه نشتي خا تیمم وکوي هیڅوم نشتي خاوره بالکل څه نشتي نو دی به حق شان موز کوي څنګه چې دی فاتقوا الله ما استطعتم د الله نه دومره یاره په کار سوم سړی کولی شي او د ده د دې نه بره طاقت نشتي. نو داسې حالاتو کې که سړی شي او هغه د جنابت په حالات کې او نه اوبه او نه خاوري نو دی بیا نږدې کېدی شي لمونځ ته که نشي نږدې کېدی شي. یو مطلب یې دا دی. بل مطلب یې دا دی چې ولا جنوبا الا عابري سبيل نه به نږدې کېږي زی د منځه ته یعنی جومات ته د جنابت په حالت کې مگر دا که په لاره تېرېږي هېڅ خبره نه. نو دې کې مطلب دا شو چې جومات ته به د جنابت په حالت کې غوره ده د منه ننوځه که نه ننوځې نو د هغې به یو طریقه دا ده چې ته څه وکړې او ده څه وکړې. صحابه کرام دې مبارک آثار راغلي الا عابري سبيل حتى تغتسلوا تر دې چې غسل کوي. بیا صحیح ده جنابت نه بعد غسل وکړو بیا خو بالکل پاک. بعض مسلو ته موږ پرون اشاره کړې وه چې د جنابت په حالت کې ډوډۍ خوراک جایز دي, خبرې اترې جایز دي, بازار ته وته جایز دي, د ښځې سره به دویم پر کوروالی کول جایز دي. خو افضل او غوره دا دی چې زر ته زر غسل وکړي. دا غوره طریقه ده. په دې پسې دویمه مرحله چاردام وکړه, درېمه مرحله تیمم, څلورمه مرحله هېڅ خبره نه, هېڅ مه کوه. کله چې موږ ته وویل چې دا طریقه غوره ده مطلب چې دې پرېښوده ګناه نه ده. یو سړی دی تیمم عفوا جنابت پرې راغی غسل یې ونه کړو زر سحر د جنابت په حالت کې شو مسبخین نه منځ نه مخکې ولامبل یو ګناهګار دی نه دی ګناهګار خو دومره دی چې غوره طریقه دا وه چې ده په هغه وخت کې لامبلی. وإن كنتم مرضى أو كي تاسوا بمارا أو على سفر يا فسفر يي او جاء احد منكم يا راشي او تنستا سنا من الغائط لكندنا كندنا ما تنسلي قضي حاجتنا او دل الله سبحانه وتعالى اغا منت اغا دبخي چه باز زينو كده سي الفاظ استعمال اول اخنه دي وديزي كالله دا كان دا يادا كده دينا مطلب آخر زي تكم جي كي قضاء حاجت كي دا آدب دي ديش آدب بنا كرا وستبا كاري مؤمن جي كلا خبري كي مسلمان ديش تكي ورا كوچ آغا دلالت كي استاب آدب باني هم بعض حالاتو كي ديسي چه مسألة واضح كول دا پارا با يو تكي استعماله خالت مجبوريش ورا عام وقاتو كي دیسی محذب ٹکی استعمال ہوا چرا یہ پتہ لگی جو یا ہوتا ادب نہ کہ انسانی
أو لامستم النساء يا مسكري تاسو زنانا سي خبرال تجد التمسي نسم مراد دي كوروالي عبد الله بن عباس رضي الله عنه تفسير دي بعض علماء المسي مراد لاس لقول لي مزكى الإمام شافعي رحمه الله او دا غدا مزل دو فقهاو دا قول لچه زنانه سر چه دلاس ولگون او دستی ماتش خو صحیح خبر دا دا پر دلائلو پرانای که چه دا زنانه سر اسی لاس لگول دی صحیح سننه کی الا دا چه پا شهوت سر لاس ولگی او صدن لارشی یا دا غین سر لارشی بیا واضح ہے سوائے دلیل پر سرے دلیل پر دارے دنیا حدیثو نہیں یو پر دارے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر منزل و تو او دس بکڑو نو عائشہ رضی اللہ عنہ ہوئی چی کلنا کلبا یو بی بیخ کول کڑو باوتو دلتا خواہوئی اللہ سوالا گا او دس تیمات شو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی بکو اخبالا بی بیخ کول کڑو دس تیمات نشو ویدا با دا شہود سرنو چاوی جی شہود سرنو اس سنگ بدا فیصلت کہہ جائے شہود سرو کنو کنا کل انسان مجبور شید دی اخبری خبری دا پارا دا کم جو متعصب ہوئی سس ہوئی بس خوچی زمان دا خبر صحیح ثابت تشی دویم دلیل پیدا دے چا رسول صلی اللہ علیہ وسلم با کور کی تاجود کول دشبی کوٹا وڑاو ناغب تاجود کولو عائشہ رضی اللہ عنہ دا آغاو دا قبلی پا منس کی آغا پرتاو خپی به غزولی و رسول زمان که بسیج دیل تو اخپول به اللہ سوڑ اگه بخپی را طولی کرد بیچه به رسول زمان را پاسید بیا به غزولی دیجی که اللہ سوڑی پا منزه که نو ثابیت دا شو چیز زنانه سر اللہ سلگا ولو نه او دست نما تیگی الا دا چی فی شهوت سرعی و سندن الارشی و دست رو تو دلست دا دست ماند شو یا خز دا غشن فدیجی که بلا فایده منگ دو چی امام شافعی رحم الله دا قول لی او دا امام ابو حنیفه رحم الله دا قول لی چی نماتی دا امام ابو حنیفه رحم الله قول مضبوط تا دلائل پراناکی نو زمان کار دست سر دی اگا دلائل دا حق سر دی ندور مع الحق حیث دار دا حق سر تاویگ را تاویگو چی کم جیتا متاوشو دار مسلمان طریقه حق چی کم جیتا متاوشو تاو سر تاویگا دلیل چیلی چا سرو بستر آغا ملگرش دیتا بکی مگو رجل سوک دو سوک نری ناشنا خبری که دغا متعصب خلق او دا پلون تقلید کی چی پراتری چی دخپل مولانا علاوه دخپل مذہب علاوه دیت چانه من ازا پا حج که اوما حال تسا عجیان را غلیو دا انڈیا نا کیر لنا پا انڈیا کی عام مسلمانان چی کم دیا خود دقی شادی سنگ چی پاکستان و افغانستان چی دقی ہوئی چی زمانگ مذہب دی امام ابو حنیفہ مذہب دیو کتا دا قرآن و حدیث نا ہر سے ثابت کی خومنگ دینا لقی گنو دا دعا و مسلمانان والتا طریقہ دا فلم تجیدو ماء اون ممیتا سوبا فتیممو صعیدا طیبا نو ارادو کی دپاک خوری فمسحو بی وجوئیکم و ایدیکم بس مسو کی پا مخون اخبلو او پلا سنو اخبلو ان اللہ کان عفو ونفورا یقیناً اللہ دے ما فی کون کے ریر بخانا کون کے مسئلہ دے تیموم دا با ذکر کو کمی مسئلی چی دے تیموم سر تعلق ساتی آگا با بیان کو اولانی مسئلہ تیموم مطلب دے ارادہ کول لکہ اللہ با قرآن کی وَلَا تَيَمَّمُ الْخَبِيثَ مِنْهُ تُنْفِقُونَ آیت مانگی سر مخ کی تیر شوئے چکر تاسو خرچہ کوئی نو ارادہ دا آغا مال مکوئی چا غر ردی دے نو دیجی کہ تیموم نو مطلب ارادہ کول نو دے تیموم مطلب سر ارادہ کول قصد کول دے پا روی کی مطلب چا
تيموم چې دا ثابت دی د قران او د حدیث او د اجماع د مسلمانانو اجماع د امت اجماع ده ټول نه ثابت بلکې دا د امت فضیلت ته الله بل چاله نه دی ورکړی حدیث کې دا راځي په صحیح بخاری سے مسلم کې دا حدیث ته رسول صلی الله علیه وسلم اعطیت خمسا لم يعطهن احد قبلي الله ما له پنځه خبرې راکړي چې مخکې چا له نه دي ورکړي نصرت بالرعب مسیره شهر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زه کله د دشمن نه د یو میاشت په فاصله کې یم بیا هم زما نه هېرېږي او د مخکې نه به الله سبحانه وتعالی رعب ور واچي دویمه دا چې وجعلت لي الارض مسجدا وطهورا الله زما لپاره ټوله ځمکه جومات او پاکوالی ګرځولی دی نو دیسې کې دا مسله به یاده ساتئ ټوله ځمکه جومات دی مګر هغه استثنا چې په حدیثونو کې راغلی دی حدیثونو کې دا استثنا راغلی ده الا الحمام والمقبره ګنده ځای هغه ځای کې لمونځ نه کېږي او دویم مقبره کې لمونځ نه کېږي بعضو علماو دا علت ذکر کړی دی وایي مقبره کې د مړي پراته دي او مړي چې دی خو خاورې شي نو د هغوی هغه وینه هغه نوونه هغه غوښه په پای کې چینجي ولګي نغار څه ګډوډ شي د خاورو سره نو د پلیتوالي د لاسه دلته لمونځ نه شي کولی دا علت بعضو علماو ذکر کړی دی خو دا کمزور علت ځکه چې پلیتوالی چې په خاورو کې ګډوډ شو کیسه ختمه شو کیسه یې څه شوه ختمه شو نو بیا به کې دا څنګه شو چې دلته لمونځ نه شي کولی نو څه علت دی علت پلیتوالی د شرک دی پلیتوالی د څه د شرک دغې ته کته غواړي اصل مسله دا ده د لار شریعت بند کړه دې لپاره د دې لپاره چې دا خبره مخې ته لاړه نه شي او هغه شرک دی نن خو ته قبر په خوا کې لمونځ وکړو چې نه دا مې د الله لپاره وکړو خو د قبر په خوا کې ولې دې قبر په خوا کې وکړو لازم دې په زړه کې څه دي تا چې جومات پرې خودی لري د قبر په خوا کې ولاړې مونږ کې نو دا شي دي ها اسی کې دي شي څه شتي دي قبر والا باندې کې سوي خو مونږ ته نخ کار کوي نه جی اسی بس ولاړو ما په سید ودرې ولاړ له ولاړ له رو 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 د الله بندگی پاتې شو قبر نه شروع وکړه ځکه شریعت مخ کې دروازه بند کړه چې نه د قبرونو په خوا کې مونږونه بنا کوي ها هلته لاړ شه د قبر خوا کې دعا وغواړه د مړي لپاره دعا وغواړه د الله نه د مړي لپاره هلته دا مسله ساتي دا نه چې دعا وغواړه د قبر والا نه نه دعا وغواړه د ځان دپاره د الله نه په وسیله د قبر والا نه دعا وغواړه د دې مړي لپاره د عامو مړو د پاره او د عامو مسلمانانو د پاره د الله نه صحیح دي چې کې دي شي او دغه طریقو د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې خبر خو کې مړې به خخ کوی در پاره دعا وغواړي صل الله د الله نه وغواړي چې نه وغواړي الله نه وغواړي قبر والا ته نه چې دارا کو دا کفر او شرک دي او قبر والا وسیله کول دغه بدعت دغه بشریت کې سر راغله نه دیسه وسیله چې یالا اومه بخه د دد مخ د نشته بشریت کې نو قبر سره موز کی نه کی الا یوموز چې بعض روایت کې دغه استثناء معلومی هغه موز د سه جنازې موز د جنازې یو خدای موږ تعلق ساتي له جنازې سره اسی څوک نشي کولای بل چې دې کړو کوو سجده او نشته نور مونځونه جوړه
نو دا استثناء د شریعت نه ثابت شو. کم جمعات کی چی قبر ہی پاک جمعات کی موز نے کی جی کل دا جمعات پا چار دیواری کی دن نہیں بھائی کی موز نے کی احتیاط دے مسئلہ کے ڈیر پکار دے جنہ سے منزول دی برباد نش ہاں صحیح دے سلے نہیں پوا کڑی دے آگا با امید دے اللہ بے قبول کی خود جی پوشی بے کے نیو مسئلہ داشو دلتے دوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی اللہ دا زمک زمان دا پار پاک کر زولی دا یعنی منگ تیموم کولی خور پاک کر دا مخ کی امتون دا پار نوا مخ کی امت کی دا نو جتا حرزی کی منوز کولیش ناچ لازم بچر تا زی عبادت خانی تا بجی او تیموم پکی نیشتی لازم با بگور او دست بکی فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل زما په امت کې چې په چا باندې مونږ راغی او په کوم ځای کې پراغه بسلته دی کوي ځکه چې خاوره وسره مشتي او زما کوم پاکه ده ووحلت لي الغنائم ولازم انا لپاره غنیمت مال غنیمت حلال کړي مخکې امتونو لپاره نو حلال بلکې هغوی به مال غنیمت واوسو سیرته به کېښودو اور به راغی به وسېزو وأعطيت شفاعة ولا خاص شفاعة وركلا بيغمبرنا وكان النبي يبعث في قومه خاصة وبعث إلى الناس عامة أو هر بيغمبر بخبر قوم تخاصة توزع لطول إنسانان وتا إنسانان وبيريان وتا عامرة لقلهم ده خبر من دي بوري كولا جي تيموم ده دي أمت سده خاص فزيلت مخي أمتون سرنو وسدین بعد رازو چې هغه کوم حالات دي چې پای کې تیموم جایز دی اولنې حال چې پای کې تیموم جایز دی چې کله اوبه نه وي چې کله اوبه نه وي فلم تجدو ما تاسو اوبه ملو نه شو خدا لازم نه چې دا په سفر کې سفر کې که حاضر کې دواړو حالاتو کې چې اوبه نه وي دې ټینګه تیموم جایز دی ښه کتابانی چاردام لازم شوی او کپتا بانی غسل لازم شوی با دوانو حالاتو کی حدث اکبر کی چکر انسان بانی غسل لازم شوی تیمون کی لکه عمار رضی اللہ عنہ دا سفر بانی تلو دا جنابت با حالات کیو نبی او بو نمون دینو تیمون کونو پدی خورو کی ورغلی داس دا طول جسم پا خورو کی لط پات کو اما تب داو چی او با پتول جی سمگی استعمالو او سر کونو خاور من پتول جی سمان چاو بیاو تا رسول سمگی نادا طریقه دی سهی نو او تیمو طریقه و تو خو الغرز دامی دیر پار زکر کچر جنابت پا حالات که رسول سماغی تا تیموم طریقه خیچی دی سیوا که دی سو تو نوی چر جنابت پا حالات که تیموم دا نکی تیموم خدا اگر چا دا پار دی چا اگا او دس که نا دوانو حالاتو که تیموم سهی دی خد دویم حال چی دا غید الاسه تیموم جایز دے یا پاگی کی تیموم جایز دے چیو سڑے دے اگر بیمار دے یا دت زخمون رسی دری او داغی دلہ سے دے او بنیش استعمال ہو لے کہ استعمالی کی نو بیماری ریری یا شفای لیٹ کی یعنی کہ دے او بنی استعمالی نو دا زخم دا پرہر با وقت دے رلی نو دیسی وقت کی انسان سکو لشی تیموم فلم تجدو ما که آغا خلکم داخل لی چی داغوی طاقت نہیں داغوی طاقت نیشت درم حال چی داغی درس انسان تیموم کو لشی چی کل اوبا دوم ریخی چی داغی استعمال وال نقصانی او دا گرمول اس اسباب نہیں او دیس علاقشتی زهون بوده علاقو که لری مزه دیس علاقیش تی چل تا توبه کولاو که نو واو ری بکی رو لیگی پی پونو کی شتی دیس علاقی که نیشت و سره جب دیبا نیزا او دسو کم یا بی غسلو کم نقصان بما ترسی خا گرمی که با و یه سبب راسه ده گرمو بمیشتی ایس چیره گرمولو نیشت نو بیت تیموم کولیشی خسدورم حال
یو سړی دی اوبه سره شتي، یعنی اوبه سره شتي ورته دی چې نږدې دي، خواوشاکې ورسره نشتي، خواوشاکې لږ پسې تله غواړي، او که دې لاړ شي نو د ده د سفر ملګري د ده نه ځي، یا اوبه نږدې دي هغه ځي کې دي، خو په منځ کې دشمن دی، منځ کې څه دی؟ دشمن دی، یا منځ کې اور دی، یا په منځ کې چې دی نه هغه زناور ګرځي کوم چې درنده وي، او یره ده چې کیدی شي هغه حمله وکړي، یا اوبه شتې خو پیسې نشتي چې وویلې، ځکه چې اوبه میلاویږي پسه په پیسو او ده سره پیسې نشتي. نو دا ټول چې ما څومره ذکر کړو دا په دې کې داخل دي، فلم تجدو ما ان دوی ته اوبه په اصل کې ملاو شوي نه وي، نو دوی ته یې مونږ کولی شي. بیا دلته دا مسله یې د ساتئ چې د تیمم دپاره شریعت داسې ځای نه دی خولی چې ته به درې کیلومتره به ګرځي پسې، او یو میل به ګرځي، او دوه میله به ګرځي په اوبو پسې، نه د اوس مطابق او دومره هم نه چې بس ته روان شو او روان شو او ګرځي، نه د اوس مطابق دا مسله ستا د الله په منځ کې ده چې ستا زما فارغه شي او ما اوبه وکتي. بعضو خو دومره اسانه کړې ده چې بلډینګ کې اوبه نه وي مثال کې، نو دې خوا کې بلډینګ کې تپوس نه کوي تیمم شروع کړي اوبه نشتی جی، گاڑی او سره دی پنځه منټه لار ده، خوشا کې نشتی اوبه نشتی جی، نه فلم تجدو ما، تا کوشش وکړو خوشا کې دې ښه وکتو زړه دې مطمئن شو چې اوبه نشتی، یا شتي خو استعمالولی نه شي لکه څنګه چې موږ د حالات ذکر کړو. بیا د تیمم دپاره یو څو شرطونه دي. اولنی شرط دا دی چې اوبه سړی نشي استعمالولی، یا اوبه بالکل نشتي، او یا اوبو ته رسېده ګران دي، ورسېدې په دې کې اوبه بالکل نشتي، یا اوبه شتي رسېده ورته ګران دي، یا اوبه شتي خو استعمالولی ګران دي. دویم دا یې دپاره شرط دی چې خاوره به وي، ځکه چې تیمم بغیر د خاورې نه کېږي، نه کېږي. نن سبا خو هغه نوي اودسې راوتي دي په هوا چې کوي دغه بریلیانو صوفیان لیدلی دی که نه، هغه وډیو چلي اوس دغه نوی راوتی دی د 2018 والا اودس دی. دا جیوی په هوا کېږي، او د مکې هوا څه ده هغه پاکه ده، نو په دې باندې اودس کېږي. نه ښه باقاعده ښه پوځي ته به کېدی شي هوا واچي خولې ته پکې واچي، دا خلکو ته ولاړ دي. نو دا اوس د صوفیانو څه دین شو؟ بله مسله دغه مسلې ما تفصیلا ذکر کړي دي، دپاره د مشکات هغه درسونه واورئ. یو مسله موږ دا ذکر کړی و چې خاوره چې په هر شي لپاسه ته به تیمم کولی شي، د ځمکې دا مخ ذکر شوی صعیدا طیبه، د ځمکې دا مخ نو خاوره شوه، شګه شوه، یا په سشي لپاسه دوړه ده، په دې باندې تیمم کېږي. یو مسله دا ده چې یو سړي تیمم وکړو، مازدیګر لمونځ یې کوو د هغې دپاره تیمم وکړو، ماښام لمونځ پرې کولی شي؟ د اوبو میلاوېدو خبره موږ نه ده کړې، کولی شي که نشي کولی؟ او صحیح ده، خو موږ دلته مسله دا واضح کول غواړو چې دا تیمم ځای نیسي د اودس، او چې اودس دې وکړو د مازدیګر مانځه لپاره، ماښام پرې کېږي که نه کېږي؟ کېږي پرې. نو دغه شان په دې باندې ډېر لمونځونه کولی شي، او دغه علما خبره کمزورې ده چې دغه لمونځ دپاره به وکړي بیا مات شو بیا به بل نه، دې باندې دلیل نشته. دویمه مسله دا ده طریقه د تیمم، اول به نیت وکړي په زړه کې، نیت به وکړي په څه کې؟ په زړه کې، په خوله به نیت نشتی تیمم. نو نیت کوم ځای کې دی؟ زړه کې. ته چې ورلی دې خاورو ته کېناستې او بس دغې ته اراده وایي کېده، دې ته نیت وایي، نیت به وکړي. بیا به د لاسونه رواچي دواړه ځمکې له، بیا به په هغې کې چوف وکړي چې د هغې نه دا
که خاور پوری دیر یاله چی داتی لگه او دولی او بی براکا گی پا مخ بانی او بی براکا گی دلاسونو پا شاگانو بانی بس او تیمون سشو ختم شو دا طریقه رسول صلی اللہ علیہ وسلم خوله او دقا طریقه اللہ سبحانه وتعالی تبین کرده رسول صلی اللہ علیہ وسلم عمار بن یاسر رضی اللہ عنہ دا طریقه خوله پس صحیح حدیثونی که وسرا دا سنگلو دا مسئله ندر آغلی چلا سونه با کم جی پوری راکه سنگلو پوری دا پس صحیح حدیثونی که ندر آغلی سنگل دیز پوری نا صرف دا لسونه دا ملون پوری یو مسئله دوی ما دیزمکی لبا یو پیر لسونه راج دو پیری نا یو پیر دلاس رواچو که خاور پوری دیر یالا نو چوف که چه خاور لگه کمشی دوڑه کمشی نو بیا پا دی مخ را پا دی مخ بیم دیسی دیسی سرسری را کائی پای که دا نیشتی چه دا که با سترگه که با گوتا که دی گوت که یو با پوزه که دی گیره که با دن نو دا خو سره دی پا خاور بانی ولم با دی نو خدا و چی دی انتظاری کده و پا دی وگو پسی سم گرزه دی دی نو خدا خواه نو سرسری بس لست راخ کودو او بید لسونو پا شاگانو بانی پا خیل اسمانی گس و پا گس مانی خی دستا تیمومو شو دی طریقه دا خواه تیموم ما تیگی پا هر غصه مانی چه او دست پی ما تیگی او پا تیموم سر هر آغا عبادت کولیشی کم عبادت چی بس سر کولیشی دا او دست سر کولیشی دغشان دا مسئله یاد ساتی یو سره دا جنابت پا حالات کی دی یا یو زنانه پا حیز کی دا او بنشتی نو دوی بم تیموم کی خوچی او با تا ملوشی بابا غسل کی گوره او بچو تا ملوشی بابا سکی بابا غسل لازم کی دغشان دا مسئله دا ساتی چی یو سره دا تیموم او کو او منزد راقی خلق ورمخ کی کو منزد شاید با دبسی کم کسان ولی اغا سوک دی اغا او دس والی دی تیموم والی سوال داری چی دا او دس والی با تیموم والی بسی منز کی گو کنانو صحیح خبر دا جی کی دا دی نکی دا سزین نی ثابت بلکہ حدیث دا عمر بن عاصر دن پایی که داری چاگر دا جنابت پا حالات کیو او دیر یخ و اغا او بنیشو استعمال ولی ناغا تیمومو کو او بیا منز تا ورمخ کشو مشات ملګرو هغوی خپل اودس باندې وو چې هغې په اوبو کړو او د تیموم وکړو د هغوی امامتي وکړه بیا دلته دا مسله د ساتي چې یو سړی په منځه کې دی او اوبه راغلي او دته پته ولګي د منځه په دوران کې نو احتیاطي قول داری چې مونځ یې مات شو او دس ته وکړي بیا به مونځ کوي فعیل له ځکه چې دلته الله دا خبره کړې ده چې فلم تجی تا صوبه ملاو نشو دتا ملاو شو دوی ماغ سره دی چی تیمو میکرده و منزل روان اوبه ملاو شو تیمو میسه شو امات شو دری ماغ سره دی چی مونزی او کو چی رووتونو اوبه رای دی مونزی سیده کنه سی سیده بس خلقوی دویم پیر راو گرزو نا ندی ثابت وی بیو کنه بیو بینکی ویسی او که عجر بلیر دینا انا بیکی در رسول سلم طریقه نا چی دیو کو او عروس تو با ملاو شوی انو عبادستا سده آغا سیده ببینکی خواه دلتا یو بلا مسئله مختصر به ذکر کو چی کل یو سده او آغا پتی لگوری پلستری کرده پلاس بانی پخپا بانی خپای ما تشیوی لاسی ما تشیوی نو دا اودس پا دوران که دا غسل پا دوران که باقی جسم چی کم زیبانی اوبه استعمالی گلتا خوب اوبه استعمالی او پا دا غزیبان دیبا اسی لاس را کهی مسحا چوتا ہوئی او دا کافی پا دا غزیبان دیبا سرا کهی اسی لاس ترا کهی دا باز مسئلیوی چی تعلق ساتی رسا سرا دا تیموم سرا وستدین بعد اتسل وقتم نمبر آیت از وقت آیتو نمک منز منز کیو آئیو
لوی خوسی خروجو تیر دوسره دی بازو ده زور چیره اغا اغا کینی حالاکه پکر داری چه منگ دی روجو سره دد شونی چه زور زمانگا زیاد چه و پاول روزی که سره کم زوره کی سره زم بیا روجو سره دد نره اتسل ویخته نمبر عید که اللہ سبحانه تعالی وی ان الله لا يغفر ان يشرك به يقينا لا بخان نكيد ديجي برخداران جور شدا غسرا ويغفر ما دون ذلك او بخيغن ونجي ما سوى ددينا لمن يشاء لشا فارجي والي ومن يشرك بالله او چاچ شرك قد الله سرا فقد افترى اثما عظيما يقينا د جوړ کړه لوی ګنا دلته دا مسله دي د پر مدې چوي دغه دې ځکه اهم مسله چې چا شرک وکړو الله سبحانه وتعالى شرک نه بخي بالکل شرک نه بخي او شرک څه ته وي مختصر د الله په خصوصیاتو کې مخلوق د الله سره شریک کول او په دې باندې الحمدلله زما درس ضرور درسونه تفصیلي شرک اقسام او تعریف او هغه بیا هلته به واورئ دلته هغه تفصیل نشو کولی خو صرف مې تاسو ته دا خبره رایادوله او چې ستاسو ذهن کې کینی چې دا آیت په سورة النساء کې دی او دلته دی سوال له چا سره خبره کوئ نو چې تاسو دا ذهن معلوموي او دا مسله درته معلوموي چې څوک په شرک باندې مړ شو الله یې نه بخي قطعاً الله نه بخي وجه دا ده چې جرم یې ډېر غټ کړی دی یو سړی دی عام ګناه یې کړی دی جرم یې کړی دی خو جرم یې دا دی چې الله خبره نه ده منلې یا د پیغمبر یې نه ده منلې دې ظالم د الله خبره نه ده منلې د پیغمبر یې نه ده منلې بیا یې الله ته دا ویلي چې الله یوازې ته نه یې ستا سره نور هم شتي نو دا څومره غټ جرم شو ځکه دا سړی د بخانې حقدار نه دی ولې دا سړی وبخلی شي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء او د دې نه علاوه چې څه دي نو چې کیدی شي الله یې څه وکړي وی بخي د چا دپاره چې وغواړي دلته دا مسلم ثابته شوه زمونږ الحمدلله د اهل سنت والجماعت دا منهج دی چې په ګناه کبیره سره څوک همیشه جهنم ته نه ځي هغه ګناه چې انسان کفر ته وباسي هدله سړی همیشه جهنم ته ځي سړی کافر کی چې مشرکی دی جهنم ته ځي مونځ بالکل نه کوي دی څه کیږي کفر ته اوړي چې کفر ته اوړی خو هم دیني بدل شو ځکه لاړ جهنم ته نور چې کوم ګناهونه دي چې شریعت وته کفر نه ویلې دا دې له سم څوک نشو کافران کول او نه ویلې چې دې به میشه په جهنم کې او سړي ګناه کبیره کړي لکه ګناه کبیره کې او دادا وای چې شوکې کول په دې باندې وایي درغله سزا به بیان شي دا سړی چې شوکې کوي او دې مړ شو په هغې کې توبه ونه ویسته دې اوس د الله د مشیت لاندې دی که الله وغواړي دله به عذاب ورکړي هو غواړي معاف وکړي خو که جهنم ته بوزي عذاب ورکیم او د عقیدې د توحید ونو د عذاب به د څه وخته پورې او بیا به د جهنم نه راوځي مشرک دی چې دی نه بخلی کیږي دا ډېره عظیم او اوچته ګناه ده په دې نه ځان ساتي ځکه خو د الله ځکه الله سوی فقد افترا اثما عظیما چا چې شرک وکړو نو دی غټه ګناه راوړه